ملګرو سلامونه دا انده چې کوم زمون د کمی عدالت میدان دی هغه کې چې کوم سامان مو واغه اوس پلیس ور ور اچولې دی اوس وسولې دی دا ویډیو تاسو وګورئ دغه دی ور ور اچولې دی دغه دی دغه پولیس دی د ملګرو ګوره یو زمونږ چې څومره سامان مو هغه یې وسوځولو دا ملګرو ګوره دومره ډېر په ګڼ شمېر پولیس راغلی دی دا غلام پولیس چې زمونږ کوم سامان و هغه یې ټول وسوځولو ملګرو په میدان کې چې څومره هم ټنټونه کمبلې خیمې یا نور زمونږ چې څومره سامان هم راوړو ځان سره چې څومره د پی ټی ایم څومره هم سامان و هغه ټول یې وسوځولو دا دلته زمونږ خیمې ورسره د ضرورت سامان چې کوم مونږ د خپلو کورو څخه راسره راوړو هغه یې هم وسوځولو دا وګوره دا زمونږ د کمی عدالت چې کوم ټنټونه وو د شپې یوز یې غلا کړي وو هغه یې ورسره یوړلو دا چې کوم دی دا یې وسوځول ملګرو دا اور یې ور اچولی دی ګراوند چې څومره هم دی دا د دوی په قبضه کې دی او دوی محاصره کړی دی دا ګورې ملګرو دلته کې هم زمونږ ملګري دي ټولې سر رای سر کړي دي ډېر په ګڼ شمېر دي زمونږ ملګري دغه د نارې مې شروع کړې دي هو سپه بار ډېر سره بدل شي او ځکه چې په یوه ځای شي ټول ملګري
اين ډاکټر دې ورغلم شو پاول یار ورشي سے شار جوڑی کی ماتا پتا جاتے جوڑ نہ چار دے جوڑ بھائی سلام نام جوڑا تو ہے تو لے شدل تا جس عمر ہے اپ اندا مطلب پورا دے دے قبضہ کے دے ہے سما تم نہ رہا ہوا ہے تو وہ سو جو ہے تو گراؤنڈ تم کم ہے پلیز اور ترا دے ہے پر پلیز عمر کرے گا اگر تم ورک دیجی سب تک گائز بریت ہو گا گورے ملگر ٹول چی سمرام گراؤنڈ دیا تا ٹول تا ورورا چولے جی سمرام دا سامان و ٹینٹون و خی میوے یا نور دا سے کم بل شیرک چی سمرام زمونگ دے خپل زن سر کم سامان را وڑے ہو آخای ٹول وس وزا ولو و گراؤنڈ کی ٹول پلیس تے در برای سلیخ شا اشتاده خوش هستی لگو بوزه بره نه نه اولی نه صرف ها هزیده ورتا اشتاده اشتاده که کرو که باقی او خواسته دکتر ده بر برای اغلاق سیده ورشی چون ملگری بولا دی ویلی میشده دولا بیلوری خالی دیل پرو ورشی پا ویلی یار دا گورے ملگرو ملگر دا چکمی دا زمونگ دا اوبو ٹنکی دی آخوی هم دوی کوشش کوی چه اوبو زنی تو ایکی او ویس وزوی ازان سر یوسی دلے پابند کس گیر من سیو پابند فوکس تا چٹل وگرستان دے گئے لاکھ لار برخلا کی پی ٹی ایم ملی تو تا سوچ دیر یا پی ٹی ایم ملاوی جی بات غادا او یا چا تا غاد دیر آگا کس گئی چا دیکھنا اے دا اتا پتا چ دان نار نار نو سکا نا دل تا کو میجو یا کلی خالی جی بس اس مسئلہ نو سینے کلی خالتا استاں ہے بیخی زیاد چی سمر سمانون او دی پل کبزه که را واقعی کل او ورونا دا نوی چندونه موزا لگولی و صداق تقریبا آتا چندونه موز بیا و لگول آخی با وجود دی بیار اغلال دا شپی خود دی سی چنمو سر وڑی و دی کم آقا و اوز بیار اغلال دا پیخوار و دا خیبر پلیس آخی زن سر چی سمر سمانون او هم کبزه اغلال و چکم سمان دی که پلاس نور زیاده آخی تا ورونا و بیا شیرینگ شیریگا شیرینگ بیا شیریگا بیخی دای مزخمت تسوت نو پریگ دیگه سوک لگ غم منز دی ورزی بیا شیرینگ کبی بیا شیرینگ کبی بیا شیرینگ کبی اے خلق شتا دو خطای خلق تی دا او گورای براونی بیخی سنو بیخی ملگرو دا گوری دا بگیا چی کم مونگ تینٹونا و آخای اخلاق دلو وست چی نور کم مونگ نوی تینٹونا لگولی آخای وست وزوال فرمان دے زنا کنا خال کا کی یہ نہیں دے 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 پا کیرے پا کون بھی نہ کون جا تو کوشش مش مل گئی غونڈی او بسلی دے کنا پا تر دے پر ویرتا دی خوا پشاور پلیس دے رسا غونڈ اے مش مل گئی وقت تر پتہ نہیں ہاں نے بس دے پا تر کون جا سر تر زاچ دے مش مل گئی اول ڈر وتا لی غونڈ یرا وتا لی اچھا خال کا نے پا غا تر ویڑ دے پا دے ولا بندے نہیں بالکل اے اول ڈر مل گئی دی
ها ینه ده خدای خال تای ولی دیر خالای دی محمد سره چې خالی دا وشه چې صبر شل شي د حال داسه بری بری سره ډیریږي پوه شو کنه شو ریږي ا دولس کی هغه شتم نه ختم شي دا خال کی سر وری صاحب شو څنګه راځي کلی خال کته څنګه یې نه ونه کلی خال ډاکټر ډاکټر نو سلیټ ورکړی اځه راځه دا دې شهر کوي چریوان یا بلال خدای دا ډاکټر یاره زو په ویلار ورسو نشته دا کله غره وای نه اول د وسه خلک به سری کړی ما کلی دوا د کسو ته څنګه ما ورسی اته چې اوله په یغ دی شدی مشتو په دغ دی شي ها په یغ دی شدی چې نری نری وی ونه چې ولا ګرد مکو وای وځي دا اخه دغه نه خراب شي وای چې د په اوله بریز کو مشتو پر کرش خور وتاي شي شتای خشي ماړه ډاکټر لگی ڈاکٹر اول نے وڑ کی دی خال تانے یہ گلری کونی پسر کو دے دیلے دے نوی لوڑ دیا اے ڈاکٹر صاحب بھئی تے ائی سے لے تو ویسے ویسے ورا ورا تو سیف بسم اللہ الرحمن الرحیم یوزل بیا د پنجابی ریاست د میش په پرامن تالار باندې بجرګي پرامن تالار باندې کریک ډاون وکا د حد نه زیات د ایش کې بیاوین کې ګیس استعمال کا د میش څومره سامان هوا په پنډال شي یا په د جرګه حال شي څومره هم سامان و آی ټول وسته زلو موږ لاړو د میدان جایزه مدلر نه واخیستا کافی زیات پولیس راغلی دی اوس یو کس ونیو یو کس ونیولو معلومات نه ساتي څوک خو دوران مو ولیدو نیولای او راکاش کولای نو دا د دې ریاست غاستی چهره ده چې دا دوی د مسلمانۍ دوا کوي د مسلمانۍ دوا کوي د انسانیت دوا کوي دا غا د دې اصلیت پیدا غا د دې مسلمانۍ ده نو حالات خراب کړی دي زیات حالتا اوس هم سیلنگ را گیا دائی دا انسو گیس یا دی تیر گیس شدی اوس هم را گیا دائی ملگری حالتا ای سر کردی دی او سامان چه تم را هم دلتا پا پندال که تم را هم سامان را پولی سی زلائی دائی یو شای هم دا پر شای زو اس پل لادم هم گراوند نو وکا تو حالات خراب دی دلتا دا کامون و خلق هم را واتلی دی مو خوش پشتنو تا خواست که او چه پا خپل زن بنده را هم وکی پا ننگ وکی پا کام بنده دا د ننګ وخت دی دا یو ولای وخت دی بل بداس بیا بداس مکان نه راځي لکه اوس موږ باندې راغلی دا نو په کار دا چې پښتانه راوځي د خپل ځان لپاره د خپل مستقبل لپاره ځان ته ولا راوټه کی نه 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 نه
اوله سي سره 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 پیر سیک ته اوله غلی سیک ها دا سر میشته مال گریل که چه خدا دیدی؟ میشته چه بگا کانتینر نداره؟ یه ورزش میل گریل بیا غاب استعمال کن. چرا؟ 20 غاب استعمال کن. نه کم داری بیشتر. تو باورش تو داره؟ تو رو تکلیف نمی‌کنی. چه کیم چه چرا؟ تا ولی کیشونه؟ بور که تیم. Очень нормально же. Малаула дарова халка. Ага. Халка можно продать. Да, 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 چه دو وگری؟ چه دو نه نه مول خلای شیر دنیت هنده بان
ہے